am lumărizat de și ora și nu vora jala razi. Mă să gem pote crește la water. Assalamu alaikum, stai mă șase. Scuze, mă hare. خیر سے طبیعت کی سر دے خیر حضور خیر شکر دا الحمدللہ سے سنگ دے خپنا اس وی والا رو خپنا زرا ساس سے یعنی کراچی چلو سٹڑے شو مسلمان بس را اندر تے نشا تے موقع خیر سے سمرا کار دے کڑے نا یارا کڑے بھی نا تے نہیں روپے بھی کڑی چیرته کار چیرته کوي سه کوم ځای ما لای کی دا خو ده دا کراچی کی بار وره بار وره کراچی کی و نن دا 4 روپے کار کړی او اچھا نه وی بند کړو خدای دې نو ګناه دار نه شي 100 روپے کار کوي هر ورځ 100 پوری پیسې رسی ګټ 100 چې خدای برابر کی سلم کیږي 200 هم کیږي 300 هم کیږي برابر نشي سلم نه کیږي 100 روپے نه کیږي دا دې ورځ برابرې د بیا کور کې سونه پر اساس پور کې اجي صاحب خو زما لوګاري دي په پامیر نو دولس نه پاره دي نور کور کې بل څوک زوی دي کار کوي څه نو څوک نشته یو د بچی دي هم لوګ مریضان دي به شره غاړه او مې یو مې دې تکلیف لري په سر ټک یې ته نشته الله دې سیات ورکړي چې به دا د ورځې سلو اتیار په کور ته وړي دا څنګه گزاره مکی نه د ولس کسان دا خلورګای مې رانه لاله لې اوس کسان لک پاتې است او واته کسان یست دا لکس گزاره مې کیږي پام دا و دا به شر سوبرا سره کوم کوي کوي سس خپل مت کوم واری کوم مزدوری خاطی ګلکاری خشمالی کوم ماشاءالله سه بس د غار سه د چخپل همت کوي سه په دې سپنګری ځان باندې ما سرزوی لري سه ما سرزوی مې یار دا خو مریض دی ګان مریض ته نو ول مال مریض سو کلان درس یار ته ولس تنس به مې دې تکلیف لري او کار شای نه کوي هغه نه خو پیسې نه لرم چې دوا ورته وکم خلا دې سي تور کې د سي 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 د نن ورځې دغه دې چې مطلب مالا کار ډیر کړی ولا څنګه حساب د سي ارمان دي نه نه د سي ارمان د چې راوتل ما ورته مې شکر کې وړ نه و پوری جمع نه وي وړ نه و ګورا چې نه وړا جړا راځي بس څنګه په دې کې راوتل او په خله زه خدای دې رحم وکړي سي مګ سان د ازه په مخ سي کولای سي سي سم له وسه کې یا در سره کو نور الله فضل کوي سي خدای دې خوشاله شر سي وسه خیر سي مننه سي دا دغه د څه کوم اندازه کومک ده دا واخلای سي نور چر سي خدای دې خوشاله خدای دې ګلی ګلزار خدای دې نه په دین خورمو په دنیا وره مننه سي خیر سي خدای په مننه سي مننه ژوند دې وسه مننه